سلامونه ملګرو، الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوې ویډیو د یو نوې موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم ملګرو. یو ورور پوښتنه کړې ده چې ما اسناد واخیستل او زه کف ته ورغلی وم، او کف ته چې لاړم هغه مانه اګدونستان څو غوښتو، ما سره اګدونستان نشته، او نو زه اوس څه کولی شم؟ ما اګدونستان لپاره دومان کړی دی او اګدونستان څه کوم دی؟ هغه اته میاشتې وخت اخلي تر څو ماته راشي، نو زه څه کولی شم؟ ملګرو په دې باندې مخکې ما هم ډېر وخت مخکې یو ویډیو جوړه کړې وه، په دې باندې ما بحث کړی او مکمل معلومات مې تاسو در کړی وو. خو دې ملګري دا پوښتنه بیا تازه دا پوښتنه کړې ده، بلکې درې څلور ځای دا پوښتنه ما ولیدله، نو ځکه مې وغوښتل چې زه به یو ځلې بیا په دغې باندې ویډیو جوړه کړم او تاسو ته معلومات درکړم. هغه ملګري چې نوي اسناد اخیستي او دوی کاف کې ثبتېدلو لپاره ورغلي او دوی نه د اګدونستان غوښتنه کړې، نو هغو دپاره زه دا ویل غواړم کله چې تاسو کافته ورځئ او تاسو نه اګدونستان غواړئ، نو تاسو ورته ویلی شئ چې اګدونستان لپاره ما دومان کړی دی، ما هغه فورمې ډکې کړي دي، هغه فورمې ما لیدلې دي، ولې اګدونستان چې کوم دی هغه دومره وخت اخلي، نو ما پروسه تیاره شروع کړې ده. هر کله چې راغی زه به تاسو له اګدونستان درکړم، نو ستاسو هغه د کاف چې کوم پروسیجر دی هغه غوښتنه ده هغه به روان شي، او هغه به ستاسو هغه کاف اکاونټ چې کوم دی هغه سره به هغه خلاص شي. بله، تاسو تما په تیر ویډیو کې هم د دې خبرې ذکر کړی و، کچېرې تاسو دا اګدونستان چې کومه فورمه تاسو ډکه کړې وه او د هغې فورمې تاسو سره کومه کاپي، نو هغه کاپي تاسو ځان سره اوسئ، هغه ورته په کاپ کې ښودلی شئ چې دغه دی په دغه تاریخ ما دومان کړی دی، دا فورمه ما ډکه کړې ده، اسناد مې ټول لیږلي دي. هر کله چې ما له اګدونستان سره راغی زه به تاسو ته بیا یو کاپي راوړم، نو که هغه کاپي تاسو سره وي نو ستاسو هغه بخښنه غواړم، نو ستاسو هغه پروسس چې کوم دی هغه به ډېر تیز مخکې لاړ شي. بل د دې خبرې سره زه د دې خبرې ذکر کول غواړم هغو ملګرو ته چې دې نه بعد دوی اسناد اخلي، که چېرې تاسو یا ورسره اګدونستان فورمې، که چېرې تاسو اګدونستان ته دومان کوئ هغه فورمې لا اوس هم تاسو سره وي، تاسو نه یې لیږلي، نو تاسو ټول ته زما دغه یوه سپارښتنه ده چې د اګدونستان دغه فورمې چې کوم دی ځان سره یوه کاپي پرېږدئ، نو تاسو ته بیا دغلته کاف کې چې کله دومان کوئ نو تاسو ته بیا ضرورت پیدا کېدلی شي. نو داسې ملګري چې هغه نوي اسناد اخیستي او کافته دومان کوي د اګدونستان د فورمو چې کوم دی یوه کاپي ځان سره اوسي، نو دوی هغه په کاف کې چې کوم اکاونټ هغه به خلاص شي، هغه پروسیجر به روان شي. او که چېرې ورسره نه وي نو دوی تاسو ورشي هلته ورته لږ تشریحات ورته ورکوي چې ما که اګدونستان لپاره دومان کړی دی، فورمو مې ډکې کړي دي، هر څه مې لیږلي، دومره وخت کېږي په پروسس کې روان دی، هر کله چې ما ته اګدونستان راغی نو زه به تاسو ته راوړم. هغوی دا درکولی شي چې اګدونستان چې کوم دی هغه دومره یعنی پنځه میاشتې شپږ میاشتې یا اووه نواله تر اتو میاشتو پورې یا دومره وخت اندازتن دومره وخت اخلي، نو ستاسو هغه پروسیجر چې کوم دی د کاف هغه غوښتنه به قبول شي او هغه پروسیجر به مخکې روان شي. نو ښه خبره دا هغه ملګرو دپاره دا ښه خبره ده چې دوی د دغه فورمو کې تر دا دمه که دوی چې د فورمې نه یې لیږلي اګدونستان لپاره، نو دوی د ځان سره یو کاپي واخلي او دا ځان سره وساتئ. نو مننه ملګرو، دغه وه د ملګري د پوښتنې جواب و. الله دې وکړي چې ته خپل جواب اخیستی. هر ملګری هر څنګه پوښتنه لري نو تاسو خپله پوښتنه چې کوم دلته زما په یوټیوب چینل مانه کولی شي، او انشاءالله په خپل وخت به زه تاسو ټول ته ستاسو د پوښتنې خامخا جوابونه درکوم. نو مننه ملګرو، تر بل ویډیو پورې په الله سپارم، په مخامخه.